که د یوټیوب نه تاسو روپۍ ګټل غواړئ نو دا ویډیو چې دا ستاسو دپاره ده، ځکه نن سبا په سوشل میډیا باندې زیاتر کسان دا خبره کوي که ستاسو سره یو موبایل نو تاسو آنلاین روپۍ ګټلی شئ. مونږ چې کوم د یوټیوب کورس شروع کړی دی په هغې کې دا دویمه ویډیو ده. نو ځینې کسان اکثر تاسو ته وایي که فیسبوک کورس تاسو ته ښایي، که د ټیک ټاک ښایي، که دغه شانتې د یوټیوب ښایي، یا تاسو ته هسې وایي چې آنلاین روپۍ ګټئ، نو خالي د دې دپاره موبایل پکار دی. تاسو خو موبایل هسې هم استعمالوئ، نو د دې یو موبایل نه چې دی تاسو روپۍ ولې نه ګټئ؟ نو داسې چې دی دا نشي کېدلی چې کوم کسان تاسو ته وایي چې ستاسو سره موبایل او تاسو د دې نه روپۍ ګټلی شئ، په دې باندې چې دی نوره خرچه نه راځي. نو په دې باندې غټه خرچه چې دا راځي. کله چې ستاسو سره دا موبایل نو دغه موبایل چې دی دا د دې لپاره پکار راځي چې په یو موبایل باندې ستاسو کار کېږي. موږ د یو موبایل نه شروع کړې ده، خو روپۍ چې دی هغه په دې باندې لازم لګي. څه څیزونه دي چې هغه په دې کې لازم دي. که ته ویډیو په خپله جوړی نو په هغې کې څه څیزونه دي دا لازم دي او هغې ته ضرورت راځي، یا ته په هغه څیزونو باندې چې دی په دې پوهېږې. اول نمبر خو دا دی چې ستاسو سره موبایل دی، د هغې کیمره برابر ده، په هغې کیمره باندې به ته ریکارډینګ کې چې ریکارډینګ کې اول موږ ریکارډینګ چې کوو زموږ سره دا مایک هم نه و، دا کوم مایک چې لګېدلی دی دا مایک زموږ سره هم نه و. موږ به ساده په لاسو باندې موبایل چې دی دا به نیولی او موږ به ویډیوګان کول. که زموږ اولنۍ ویډیوګان چا کتلي نو هغه هم کتی شي، په لاسو کې به یې نیولی پر سټینډ باندې هم نه پروت. بیا داسې دی چې موږ به ځان ته دغه ځای کې یو ډرام چې دی هغه به یې ښودو، په هغې باندې به موږ موبایل ښودو، په هغې به یې ښودو، بالښت به ورته یې ښودو، ډبه چې ده دا به ورته یې ښودو، خو موبایل به یې په هغې یې ښودو. سټینډ موږ اخیستی شو خو نه یې اخیستلو. موږ د دې نه روپۍ اوس چې په دې کوم سټینډ باندې ولاړ دی دا سټینډ چې دی دا ما هم نه دی اخیستی. د دې دپاره هېڅ شی چې دی ما هم نه دی اخیستی، خالي موبایل چې دی دا زما خپل دی، باقي څیزونه چې دي دا د یو او بل دي. لکه موږ له بل کس راکړي دي نو هغه یې ولګولي دي، خو موږ اخیستی هم شو په ټایم باندې، خو موږ نه دي اخیستي. نو کوم کسان چې یوټیوب شروع کوي، فیسبوک شروع کوي، ټیک ټاک شروع کوي، نو اول به په 100 روپۍ چې دی دا به نه بندوئ. اول به کوشش وکړئ ویډیوګانې به جوړ کړئ چې تاسو جوړولی شئ که نه شئ، تاسو په کوم ټاپک جوړوئ، ستاسو ویډیو چې دی دا مخکې ځي که نه ځي. ځکه دا داسې نه ده چې تا نن ویډیو ورکړه او ایکدم ستا ویډیو چې دی دا وایرل شوه. بل لا چې ته ویډیو جوړی د هغې لپاره ایډیټنګ تاله هم پکار دی چې ته د ویډیو په ایډیټنګ باندې پوهېږې، د تصویر په ایډیټنګ باندې پوهېږې. دا دوه څیزونه چې دي دا هم د هغې لپاره لازم دي. نو دا دوه څیزونه به هم زده کوې. د ویډیو ایډیټنګ به یې زده کوې، ځکه چې تا ځان له ویډیو وکړه د هغې نه هم څه پارټونه چې دي کټ کول غواړې که نه، ته په یو ځای کې غلط شوې نو هغه ځایونه چې دي هغه به د دې نه کټ کول غواړې. نو د ویډیو په ایډیټنګ باندې به هم ځان پوه کوې چې لږ ډېر ته په هغې باندې پوهېږې. دغه شانتې د تصویر په ایډیټنګ باندې چې دی دا ته هم پوهېږي. که یوټیوب ته ته دا ورخېجې نو هغې له به تمبیل چې دی دا به جوړی چې هغه وله جوړی نو هغه هم ایډیټ کوې به. نو چې ته په خپله په څه نه څه پوهېږې لاول نو ته به هلو دا شروع کوې. بل لا څنګه چې دا کم کسان تاسو ته وایي چې ستاسو سره یو موبایل نو تاسو به دغه یو موبایل کولی شئ. نو دغه یو موبایل چې دی په دغې باندې یوازې کار نه کېږي. دغې ته چې تا کم پیکج کړی، اکثر ځینې کسانو سوشل پیکج کړی، صحیح انټرنیټ هم نه کړی چې په هغې یوټیوب نه چلېږي، ټیک ټاک چې دی دا نه چلېږي، خالي فیسبوک او وټساپ چې دی دا پې چلېږي. نو که فیسبوک او وټساپ پې چلېږي نو په هغې خو هم ته کار نشې کولی که نه. د هغې لپاره چې دی انټرنیټ تاله پکار دی. که وایفای ده کوئ نو بیا صحیح ده، د وایفای په تھرو باندې چې دی ته بیا ډېر کار کولی شي. ځکه ته چې کوم ویډیو جوړی نو هغه خو نټ ورخېجول هم غواړې که نه. ته چې کوم پیکج کوې هغه پیکج بیا ستا لپاره کم دی، ته به د هغې 3 چنده پیکج چې دی دا به کوې. مثلا ته د 500 روپو کوې نو بیا به ته د 2000 روپو کوې. د 2000 روپو په دې کې چې ته به هره ورځ ویډیو ورخېجې یا به په دویمه ورځ ویډیو خېجې. نو چې په دویمه ورځ ته ویډیو ورخېجې نو د هغې لپاره انټرنیټ چې دی دا لازم پکار دی چې ستا سره وایفای نو بیا خو د هغې حساب نشته. خو که ته پیکج کوې نو پیکج چې دی هغې ته به زیات کړې نو دغه روپۍ چې دي دا به ستا هم خرچه کېږي، نو هغه روپۍ به ته هم د ځان سره ساتې. نو دغه چې دی دا هم پکار راځي. بل لا چې کله ته یوټیوب شروع کوې، ټیک ټاک شروع کوې یا فیسبوک شروع کوې نو د دې لپاره دا چل نه دی چې نن تا لس ویډیوګانې وکړه او ستا سره انټرنیټ دی او تا هغه لس چې دی دا په یو ځای باندې ور وخېجې. په دغه یو ځای باندې چې دی دا هم کار نه کېږي. د هغې لپاره به ته په ترتیب باندې کار کوې. په ترتیب به دا کار کوې که د ورځې ته یو وخېجولی شي، نن تا لس جوړ کړې نو دغه لس به تا د ځان سره ایښودي، د هغې نه به یوه ور وخېجې، دا نهه به پرتي نو دا به د 9 ورځو کې په نمبر باندې چې دی دا ورخېجې. که بل ټاپک تا ته رایاد چې په هغه ټاپک باندې به ویډیو جوړی به ستا سره پرتي نو دا په دمه دمه ورخېجې چې ستا د دغې ورځو حساب چې دی دا برابري. داسې نه چې ته په یوه ورځ باندې کومې ویډیوګانې جوړ کړه هغه په یوه ورځ ور وخېجې او ته وایې چې دا د دومره ورځو کار چې دی دا وشو. نو په دغه طریقه باندې چې دی هم د یوټیوب چینل چې دی دا نه چلېږي. نو لازم شیزونه د هغې لپاره دا دي چې ستا سره موبایل چې دی دا لازم وي. موبایل چې دی هغه ته داسې په لاس باندې ځان ته هم نیولی شي، ښه ویډیو چې دی دا کولی شي. مایک ته چې دی په دغه وخت کې هم ضرورت نه راځي، سټینډ ته چې دی دې ته هم ضرورت نه راځي. رڼا چې دی هغه ځان ته د کړکۍ رڼا چې دی هغه تاسو لګولی شئ. زموږ د رڼا سیسټم چې دی دا اوس هم نه دی برابر. شاته به د بیکګراونډ کې چې دی سوری به تاسو ته اوس هم ښکارېږي. ځکه د دې لپاره لایټ سیسټم چې دی دا ډېر په کار راځي. د کیمرې نه زیات چې دی د لایټ سیسټم چې دی دا لازم دی. نو دغه څیزونه چې دي دا به تاسو نه کوئ. هلن ساعت چې دی په لاسو به کوئ. که تاسو ته پته ولګېده چې موږ د یوټیوب نه روپۍ ګټلی شو
شو او زموږ چینل مونټایز شو یا زموږ د فیسبوک پیج چې دی دا مونټایز شو یا ټیک ټاک دی مونټایز شو د هغې نه موږ روپۍ وګټل په پښتو کې په ټیک ټاک باندې روپۍ نشته خو که دا نور څیزونه مونټایز شو د هغې نه تاسو روپۍ وګټلې نو په هغې روپو باندې چې دی تاسو به خرچه کوئ د هغې نه مخکې به تاسو خرچه نه کوئ که د هغې نه مخکې تاسو خرچه وکړه نو ستاسو روپۍ چې دي دا باسې ضایع شي او تاسو به کار ونه کوئ ځکه زموږ د مخې څو کسان دي چې هغو دغه شانتې کار شروع کړی دی او خپل کار یې واپسې پرېښودی دی ځکه چې هغو پرې کامیاب شوي نه دي بل دا چې هغو محنت نه دی کړی هغه محنت نه کوي خو دغې ته ګوري وایي دا بل کس چې دی دا دومره مخکې تللی دی زه به ډایرکټ د هغه په شانتې ورسم نو د هغه په شانتې ډایرکټ نشي ور رسېدلی که هغه هر څنګه ویډیو کوي خو د هغه فالوور چې دی دا جوړ شي ستا فالوور چې جوړېږي په هغې کې وخت چې دی دا تېرېږي نو یوازې موبایل چې دی دا د دې لپاره نه دی پکار ایم بي چې دی دا د دې لپاره لازم ده وای فای چې دا د دې لپاره لازم ده بل لا چې ته په ویډیو ایډیټنګ باندې پوهېږي او د فوټو په د تصویر په ایډیټنګ باندې پوهېږي نو دا هم د دې لپاره لازم دي چې دغه به دې کې لازم پکار راځي چې ته یوټیوب ته ویډیو چې دا ورخېږي نو په ورپسې ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم د یوټیوب د چینل د جوړېدو طریقه چې دا هغه به زه تاسو ته ښیم چې تاسو به د یوټیوب چینل چې دی دا به څنګه جوړوئ چې د هغې نه تاسو روپۍ چې دی دا وګټئ